عاصم آفتاب السلام علیکم. بخیر دلته کېنه راځه. لا لا د خپل الګ د خپل غزل لیکلو او وی وځي حاجی ارشاد تانور لګل کړه و نگار تورې خورې تانور لګل کړه و نگار تورې خورې زما په برخه ورسېدې یار تورې خورې منمه چې تا ما د پارزان خورې ری افکار سے منمه چې تا ما د پارزان خورې ری ما هم واغسته یار ستا لپاره تورې الله دې ژوند درکړي مخه د عشق د ارتقا او د فلا د جون لپاره د عشق د ارتقا او د فلا د جون لپاره ډېر چاڼ کړې په دې لاره تورې خورې زمونږ په سر وختې د سپین محل خاون شوې زمونږ په سر د باد کړې د باداره تورې واه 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 دا بیا ووایه سر وختې د سپین محل خاون شوې زمونږ په سر د باد کړې د باداره زمونږ الفتونه د بلتون په اور ستی شو زمونږ الفتونه د بلتون په اور ستی شو زمونږ نصیبونه کردګاره تورې ډېره له چې څوک راشي نو هر څه د خپل ځان سره یوسي چې څوک راشي نو هر څه د خپل ځان سره یوسي مونږ ناس یو لټوو هسې ویزاره تورې واه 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 ډېره له څوک راشي نو هر څه د خپل ځان سره یوسي مونږ ناس یو لټوو هسې ویزاره تورې خورې قسم د ګلرنګې مرګي داسې ماتې ورکړه قسم د په ژوندونې کړو ګلزاره تورې خورې واه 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 ډېر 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 نظم دی یادښتو ای مینې پاسه که نه ای مینې راشه که نه ما ته راوګوره لږ سترګې راواړوه بیا مې نږدې کړه ځان ته زه کې یوازې یم ستړی ستومانه یم ډېر په هغه کټ کې پروت یم کوم کې چې تا ما سره د دې بې لوظه ژوندون اخري شپې او ورځې ډېرې په کرب تېرې کړې په اذیت تېرې کړې ای ما ته اوس هم یاد دي تا چې په غوسو شونډو په چغه ووې مشال رامنډه کړله مشال وې ولې ممه مشال وې هم ممه خو تا بیا هېڅ نه وې د دې اواز نه وروسته یو شواروس تېر شو خو تا یو ګوت هم ونه کړه دا شپه هم هغه شپه ده په ښکلي مخ کې مینې د زنکدن خولې دي ستا اخري سلګۍ وې او ما د سر ته مینې په صورت یاسین ویلو نن هم هغه تاریخ دی هغه شپږم ستمبر د شپې 1 بجه ده چې ما د سترګې مینې په خپل لاس پټې کړلې سبا د هغه سبا چې جنازه دې وشوه ته لاړې امر شولې زه لاړم خورې شوم مینې هم هغه شپه ده خو د چا غږ نه خېږي چغې سورې نشته دی نه څه جړا انګولا او نه څه ویرو ماتم بچي دي هم اوده دي خو ما د خوب نه راځي لکه د کنګل مړي په هغه کټ کې پروت یم کوم کې چې تا ما سره د دې بې لوظه ژوندون اخري شپې او ورځې ډېرې په کرب تېرې کړې په اذیت تېرې کړې واه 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 ډېر